અરે વૈરા શો જબલ દિલ તે ઇજ્જત દર કમ ઉખત તો પૂરતા માવ તુય માલ રોરા ઇજ્જત તો ઝિલત અલ્લાહ ઓર કે જેને શેર કોલે મા બસ બે વિડિયો ગાની કોલે બાકી સ્ટરગો કે ઉખ કિરાગે ભાઈ او ندی بکار چې داس خلکو په سمون ویډیو غانی وکو او داس خلکو مونږه بې عزتي وکو زګ یار مونږ خو پښتانه یو او پښتون نه بیا ندی بکار چې سپورټ کول نه شي وای نو خلاف ویډیو ور پسوم ما جوړوي څه سمرګری د سيدي چې د غیر پسې جوړې کړل ویډیو غانې چې یار دا چار اوسته ده د روټۍ څنګه پوری او د سکه او د سکه کله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ساسو روڑ ساسو ملگرے کاشف علی دا محال موجود یم سعودی عرب کے دا ٹول یو جہان مننا چچا مونگ دا قدر کڑے دے چا مونگ دا عزت کڑے دے او سوک مونگ ترا غری دی دا ٹول مسافر یو جہان مننا چھ مونگ سر دوم رمین ہوگا اللہ ہم تل خوشحال کامیاب ساتا گرانو کتون کو رحید اللہ خوب مشہور پا گڑائی دے اور دیر خلق کی ہم پی جن دیر خلق اور سرمینا محبت ساتی دے میں ہموں کا تو مرک دیر زیاد خوشحال شم بیا جی صاحب لراغو جی صاحب سرکینا سنو یو جہان دے جی صاحب ہم کم چھے دا سے بچو خیال ساتی ویجوان کی آگا ٹھیم دا کار شی سڑے چھے دا انسانیت پا کار شی سڑے گرانو کتن کو پختنو اجی صاحب سر میں خبر کولی اجی صاحب تر اوسه پور نر ټیک ټاک کې ډوښتا نی ویډیو غانې کوي او نه مطلب پدې غرض راوسته چې ته بس ویډیو کوم او پدې بس ځان فیمس کوم نه بای صرف دې لپاره راوسته دي چې یو به وسه دي او زما کار وی دادې چې یاره ماته دعاګانو کی او بالکل ګران غتون کو اجی صاحب هم یو جهان مننه کوم چې داسې خلکو له مینا ورکا او داسې خلک ځان ترانې زګ اجی صاحب یو جهان مننه خوشاله اوسه الانګي تاسو په ویډیو راتل نه اجی صاحب موږ ته ریکوست کو رائد الله تاسو راوسته دي اجی صاحب بالکل ډیرو خلکو ویډیو غانې هم کړی و چې یاره موږ به واسطو موږ به واسطو الانګي هغه خلک ناکام شو او هغه هم زموږ روریان دي الله دې خوشاله ساتي مونږ ور پیسې نه وایو ځکه چې پاک خور کې موجود یو اجي صاحب دا راته وایا ماشا الله رام وستو رائد الله سیم را وستو اجي صاحب رائد الله بس د رائد الله مجبوري جی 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 او هغه کم د غچو دقه لکه د اجزاینه میرا وسته لکه ډیر زیات د خدای تعالی یو غریب او ملنګ سړی ده جی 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 ډیر زیات ملنګ سړی دواګان کې کله چې صاحب دغه دواګان ول مرا وسته ده چې مونږ ته دواګان وکیو نور سلاله چم ته نشته سمرګری د سې دي چې د غیر پس جوړې کړل دی ویډیو غانې جی جی چې یار دا چار اوسته ده د روټۍ څنګه پوری او د سې کای او د سې کای کله اجي صاحب مونږ به خلکو پسې نه شو لکه ما خو داسې غوښتم نه لکه دغه ته ځنه مخه مخکې دا مخه تاسو زه په دې باندې دغه خپل مال دې کسانو ته بزو وسه داسې دغه میسج ورکو ما چې یاره دا تاولې دا خبره کړل یا دې په کم قراس کړل دا نو مونږ د شهرت د پاره نه در اغوست راغوختله د دې د پاره م راغوختله چې د خدای تعالی یو مسكين او یو عاجز لکه څو واسطه نه بل خور هم نشته ده بالکل ګران غتون کو پښتنو دا سدا وی دلته پچا پس خبر نه کیږي دلته پما پس خبر نه کیږي نو دلته کیږي هر چا پس خبر کیږي مونږ باجی صاحب خبرو ته نه ګورو سید حاجی صاحب او الحمدلله تاسو انسانيت وګټلو تاسو د یو مور دعا واغستا تاسو د یو پلار دعا واغستا رائد الله پلار سپینګری دی حاجی صاحب سپینګری نه الله پاک هم حیا کی حاجی صاحب تاسو د یو سپینګری دعا واغستا خوشاله خو کنه حاجی صاحب سره بالکل ژوند زندگی ور سره تیرې ها خدای حاجی صاحب ګرانو ګتونکو زه دلته یو خبره کول غواړم اجي صاحب سره خپل تصویر هم موبایل کې نشته اجي صاحب دی ویډیو غاو نه دومره نفرت دی بھائی اجي صاحب ویز نه ټیک ټاک کوو ما نه فیس بک کم ډیر خلکو ودا سوجي شیر دی دی ویډیو غاو د پاره اوسته دی ټیک ټاک د پاره اوسته نو الحمدلله اجي صاحب خپل ذاتی انسان دی پختون انسان دی او اجي صاحب خپل پختو ان کولری بالکل اجي صاحب پینځه وټلی دی بھائی دیس ستنه راس خوشدام رائد الله را اوسته دی د دې یو انسانيت په ترور اوسه دي ځکه چې د ډېر ویډیوګان شي وي چا ویزی بوزم چا ویزی بوزم نو الحمدلله الحمدلله واحد اجي صاحب دې چې اجي صاحب دل دراوس ژوند زندگی څنګه تیریږي شکر دی ښا اجي صاحب سره خوشاله کنا ها جی ها دا سدا اجي صاحب ته دعا کوي صحیح ده کنا اجي صاحب د دعا محتاج دی ګورې خان صحیح ده تب اوس یم نه یا جی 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 اجي صاحب دا یو شل راځي مخ کې منګ راغلی جی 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 والله ما ته دومره لکه ما ته دې نه مخ کې یو 30 35 عمرې به مې کړی ماشاءالله خو چې ډېر اسه او ډېر سکون نه ته مې لاو شو یا ده جی جی او وس دا لزل نه ده بیا چې مې ډېر اوسه
بیال ته من په کلی کې یو غریب الک ده نو هغه یو مش پر خلاو جی جی ویډیو کړی دی صاحب ما دم داروالی جی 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 نو هغه ویډیو چې ما وکتا نو دته مې واوره ولا جو دته مالله کو ګورینا جو دغه څه خپا وانت کې شزي دومره خپاک لمه چې لکا ته ولې بده باندې خپا شو لکا دغه بم راشي بیا راته ول ول دغه را ول نو زه په خوشاله کم ول دغه د خدای تعالی یو غریب ده نو منګ د انسانيت په شکل لا واست څه شهرت دغه نشته ده الحمدلله منګ له چا کم دغه سره کوي الله نو هغه له خپا را خرا کوي لکه څه تنگتیا نشته ده یدلته یو مرګره نو مې ناخله مزکه چې دا به خلک دغه کوي لکه نو مې نه هم خوول یار دا رحمت الله تز ما خپل راشه زبل لذت در کوما او تا خو بیزت کته د ویډیو شیر کړه او بیزت دیم کو او بیا زه به عزت هم در کوم نو لاول خو دې بیزت کړه تعالی دا نه و پکار چې تا دا ویډیو شیر کوله او لکه ویډیو دې شیر کړه او عزت دې کو دا غو ورسته وې ته مال راشه چې ته تعالی عزت کړه وای دغه را وې راشه وې زبل دلته عزت در کم وخت ته پورته ما او ته ویل مال رورا عزت او ذلت الله ورکه چې نشي ورکوله ما به سی به ویډیو غانی کوله ا پاکستان ویډیو هغه کلیو او وسی ویدا وستان وای دلته شوی دی مالې کستا ماز خراب دی کستا سچل دی دا ویډیو خو مال زمان دلته نه نشوی دا خو زمان په پاکستان کې شوی دی ا پتا کم نسی غم راغلی دی چې زما دغه در سره دی فکر در سره دی فکر در سره دی نو تا مال دا بل واسطه دی د کله یو سکه کله بل سکه کله بل سکه بالکل گاڑی کو ترک منگ کسان نہ مشرق اللہ پاک دا غیتا عمر اور جوان دور کی اللہ دا غیتا زندگی ور کی جی صاحب منگ باغی پہ سنو آئے خو دا یو انسان جوان بچ کول یا دا یو انسان زندگی چینج کول دا ٹول انسانیت زندگی چینج کول دی دا ٹول انسانیت جوان بچ کول دی کہ اجی صاحب راہد اللہ را وستو نو دا پدے غرض و پدے مقصد را وستو چھ کور کی مور دا بے وسا کور کې پلار دی سپینګیره روریاري دی بیوسه لشل روپیا مور سره ولا ورکی مرستو تاونه مور سره کی قومه مور سره کی اوجی صاحب داس انسان دی ما خپل کاشف فلفل فاونډیشن یو سنټر دی مشیات مایم کار کو دا ویډیو غان مورته اوس خېل اجی صاحب پغه مو درد دیو پغه هم خفشو نو ګرانو کتون کو پختنو اجی صاحب د ویډیو غانو د پاره مطلب راهد الله نه دی راوسته او چې سو پر پسی هم ویډیو غان کی الله دې هغه ته ژوند زندگی ورکی مونږ پختانه یو بای مونږ با نفرت نکو مونږ به ورل مینا ورکو ها جی بالکل ګرانو کتون کو پختنو مونږ به د مینې محبت تک پیغام ورکو او مونږ د مینې محبت خلک یو وډاګي سترګو کې وخ کراغه بای او نه دی پکار چې داس خلکو په سمون ویډیو غانې وکړو او د داس خلکو مونږه بې عزتي وکړو زګه یار مونږ خو پښتانه یو او پښتون نه بیا نه دی پکار چې سپورټ کول نه شي بای نو خلاف ویډیو ور پس هم جوړه وي او اجي صاحب ورله دومره عزت ور کړې دي چې دومره عزت بده د بل ځای کې نه ملو شي وي نه ورله چا ور کړ اجي صاحب دې مینه مننه خوشاله اوسې ژوند دی اوسې اجي صاحب پیغام بس ور کوي دغه پښتنو ته پیغام پښتنو ته دا ورکوم چې یو بل لمینه ورکای په یو بل پسې خبرې ما کوي د یو بل لنګي ما وهای چې یو بل راچوتول شي نو یو بل راچوت کوي په دې کې ستاسو خیر ده نه په دې کې چې تاسو نه پرتونه خوروي د یو بل لنګي وهای نو چې ته د بل لنګي وهای نو ستاغه بم والا کیږي لکه کوی وای د بل سړی په لار کې مکنه اس نه چې د کوی په غاړه ستا په خپل لار شي نو د یو بل سمراستي وکای او خاص کر د غریبانو د جزانو د یتیمانو لکه د څنګه چې د استاسه د دغه والله ما یو ما شوم کوته سترګې مې د دغش په دسه وخت کې پکې رالی خو لکه اینه لکه دام یو انسانیت ده ستاسې نه الله لی دا هر یو سړی نه الله داسې کار نه شي اخیستی لکه دا کم د کاره خیر کې ده که نه او بیا هم داسې منافقان چې هغه بیا په دې خلکو پسې خبرې کوي نو داسې نه ده په کار لکه موږ چې سمجھو تاسو په سپورټ یو تاسو په مینه یو جی صاحب سره خو ژوند ختیریږي کنه خوشاله خو ته یې کنه ها ها ورجی صاحب ستاسو لپاره سوچ کړی دی صحیح ده ماشاءالله عمر دې هم کا جی صاحب شوی بای
عمره دې هم وکا او اجي صاحب د دې لپاره سوچ کړی دی چې ته دلته مونږ او دس کې بای عمره کې او ماته دعا کې نو د اجي صاحب ډېر قدر کې ښا صحیح صحیح دا نور پزړ خو دې تشته راشته نه څه خبره مبرې نه سم نه شګانو ګتونکو بالکل بالکل راحت الله چې مونږه مشهور کړه په بډاګي دی ډېر پښتانه ورته بډاګي وای نو په کار ول داد چې راحت الله نو ورته نه زګه چې زمونږ رور دی او ماشاءالله اجي صاحب راوسته سعودي عرب ته دلته مونږ او داس کې او دا خو کې کنه عمره خو کې کنه هفته بعد راځي دوه هفته بعد راځي ها عمره کې ماشاءالله دعاګانې مونږ ته کوي تاسو ته کوي نو بالکل داس کسان سپورټ کول پکار دیو داس خلکو ته دعا کول پکار دي زګه دا خلکو د دې لپاره سوچ نه کړی چې زری ویډیو کوم یا زری پکچر واسه صرف د دې لپاره سوچ کړی دی چې دا یو بیوسره او دغه څوک نشه چې دا چا څوک نه وي دا غل لاوي یو جهان مننه چې سمره زموږ کتون کې کاشف فلټر فاونډیشن سپورټ کړی موږ سره ولاړ الله تعالی خوشاله کامیاب ساته سمره خلک ماته راغ مدینې ته مکه ته موږ سره ملاقاتونه او الحمدلله ماشومان سره حکومت مرسته تاوانو کې د ټول یو جهان مننه ان شاء الله په 22 تاریخ زما واپسی ده الله م خوشاله ساته چې دومره مینه تاسو موږ لراکا دومره محبت هم مال راکو او باقی دا ما پس راغ او اگر ریان ډیر زیات ما زړه غواړم چې کوم روریان موږ ته وی چیر راشه ډیرو ته راشه موږ نو سوري وای خفرا نشي وای ان شاء الله راځم با ضرور بر اعظم او تاسو سره ضرور زما ملاقات کی یو جهان مننه الله تعالی خوشاله کامیاب ساته ما تا او ریاحت الله تا او جسه دعاګانې کوي چرچت خپل دعاګان بیا ساته الله حافظ